غواړي کوم بونز چې دا رقم شروع کوو سکل نه چې سکل کې چې کوم نه بیا موږ وایي چې کرینیم دی بیا پیشل بونز دی بیا ایر بونز دی کرینیم بونز چې کوم نه راځي موږ سره بیا دی شپږ شپږ چې کوم نه پای کې سلور انفیرد دی او دوی کوم نه روفیرد دی وس غواړي دا چې کوم دی په رقم بون دی دا دې ته موږ پیرایټل وایي دې بون ته موږ پیرایټل وایي دې سره چې دی په دا ټیمپورلی دی په دې فرنٹ چې دا کوم بون دی دې ته موږ کوم نه دی ته وایي فرنٹل دې په دې شاته دې سره چې دا کوم بون دی دې ته موږ اسپیټل دې دا اسپیټل وایي دې په چې کوم نه بیا دې په سپینایډ سپینایډ او بیا چې کوم پیشل کوم بون شي پیشل بون په یوه کې دې په دا بون منډیبل دی دې په دستر بو دې څنګه کې کوم نه دته لیکریمل بون وایي یا دې نوس چې کوم دې بار سره ته دا نسل بون دی دې نسل بون سره شاد چې کوم نه زو سره اعتماد بون راځي دې په چې کوم دا پر لجامي چې کوم دا بون دی دې په دا چې کوم دې ته ما دې ته کوم مگزری بون دې په چې کوم نه نو بیا دې لپاره دې په دنا دلته دې کوم نه زو سره پلاټین دې پلاټین سره شاد دې عمر بونی ایسر عمر بونی بیا چې کوم نه نو زو سره ایر کې بیا چې کوم نه درې بون چې چاته شریکا او شکل جوړي پایک یو ان کسي بل سٹیپ سی او بل چې کوم نه مل سی بیا لا دې پنه کیو بون دې چې ته مو وای هایوای بون او دا واحد داسې بون دې چې دار بل سره جوینټ سره نه اٹیچ بیا چې مو لا دې راځو نو هر مونږ لکه وکټ پرپندیکولر سکلیټن ته دا مو یو یو کې ایکس یو وای دې په چې کوم نه منځ دا کوم بون دې ته مو سټرنم وای دې سټرنم سره دې په چې کوم نه نو ریبز اٹیچ ریبز اٹیچ دا ریبز پروټیکشن باډی ته ورګي بیا چې کوم دې په لاندې دې څنګه تم دې ته پیلویس ریجن وای پیلویس کې دا چې کوم دې ته یا کوکسیک وای اچھا دې دا او دې په دا پونچ کې نشا دا دا د موږ سره ورټیبرل بون دې بیا چې کوم دې نو دې په بل ټایپ تر ازون په دې کې دا چې کوم دې دا موږ سره پیمر دې پیمر نه بعد چې کوم دې دا ال نه دا ریډیس دې دې په کاربن دې کاربن دې په چې کوم دې بیا میټا کاربن دې میٹا کارپل لواچی دی پادا گوت دا کم سرون دی تم چیلنجز وای چیلنجز دی پاس راجو لان دی مو دل تبار چکم دا کم بونچ دے دی بون تم کلیریکل بون وای دی شاد بون تس کم لوی دی چکم نے نو دی پا دا کم بونچ دے دی تم پیمر بون وای دار باڈی لارجسٹ بون دے او دی پا ایر کی چکم انکس بون دے اگر باڈی سمالیسٹ بون دے دی چکم نے دی پا دا داسی دا کم تچی دا ٹاٹے چ دا جائیں دے تم پھٹے لاوی پھٹے لانا بات چ کم نے نو دیتا یو چ کم نے ٹیبل آ رہا جی ٹیبل آ سل تے لا پیبل آ رہا جی دے پ چ کم نے دلتا دا ٹار سنس دی ٹار سنس دی یار ایک دا کم پونچ دی دا میٹا ٹار سنس دی اور دی میٹا ٹار سنس تے چ کم دی دا ٹاٹے چ دیتا ہم چیلنج دی